شا شاول والا خوب ماذا انا ده خدها دي روراني نصیر بھائی دا مندانی تانا دا دلتا قرآن مجید چا سیزل ہے دے او دا خلق روتی اول ملگیری روتی قرآن مجید سیزل ہے دے دے تباہ برباد خلق روتی ٹول علاقے والا ٹول علاقے والا روتی ماذا
دانی دانی ته خلک راغلی یار سیو تاسو نه ولا ولا ورته وای شو ورګه وای شو وای شو ورته وی ولا بری ورولا Thank you.
راوي كالكا टोल बिल्डिंग रो कर दो हाँ ताणी दन हदूद दी हाँ جوڑ او بګي او 15 دي کوسنه دالي کلچ سره تاسو کوم څه وایا ماشين وایي پدې کوم دي جوړه یار څه وایي غټ یو می ته پکې وي کوم کار کیږي غټ پکې اوس هغه کی تامبا کیورا تا ډیر ګرم دي ستا جو بس کې ده سنبال لګای وړي په نا میرے گزار تو ہمارا والا والا سواچا لا سواچا جمع طرف تو سنستا چابیاں کار گوری جرو جی ارے سینجی ٹینکی ہوتا کھیل کے وہی کھا گاڑو کی سینجی ٹینکی آگے خیال ساتھ ہی بیدا ٹینکو تا خیال کوئی خواہ ٹینکو دستی ٹینکو لڑیر نیزی مول ٹینکو ڈس کئی ٹینکو ڈس کئی ڈس کئی ڈس کئی ڈس ذرا ذرا سا
لگا لا شیر ير تب کوي دقه یو سا دا به چانه را والي داسمه بو يزا لگا تا غړي خوشي و دي لگا مازا ايو دي خرابی مرا لري گواله گ مړه سکي وروله وروله مړه صحیح دي لړکي ماشاء الله يوبل دخيل قوي لقى ورشي دنانا ورشي كات ورولة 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 تايما ماذا كم زي كي باسرة هل قوية لقا دنه گرمی
خبر دنه د سیل لګا ته پر مخ لاس کی دا شه دا دا د سیو موټر سی غلی وړو نخره تم کی دی کی پول وا انا اصلا یڅ چلی وو وینا وای دا ور دی زمال دی دا بل د سوزی وای والله شغد مشی دا انا جام نور دې صفات ولګي دا بلګان خل ګډی له ساتلی دی وړو ته ګوره خو کار کې خمر ځه ری ری کای با بل سر لور یہ خلق دو گرا ٹول خلق روتی دیر سور کے یار یہ جو پڑے بھی خوب اسی جی دا قران مجید تھا مالا زي فاغا نور توس ملاوش شاطا ولا لي شاطا
نه تا نه ټول اور ډکه دا یو څه ورته دي اور نه دي څه شوی سیال چلیے ماما یو چیغه په کې ورته جمال آباد چوکۍ پاتې جمال آباد چوکۍ پاتې جمال آباد ګټلې ورته اډه کرا ځي چوکۍ ته جمال آباد ته جمال آباد چوکۍ جمال آباد چوکۍ لار ورګه لګه لار ورګه اللہ دی وے پریا ور کی الا الا ذرا گرمی نہ سا دا اور علی قصب دڑی خور علی ور علماء دا بابا کی مولا جہاد او تا ور علماء دا ور علماء سب بدو چنا کرو نا جہاد ال جہاد را دی صدر دی مولا دا بنین ور علماء گٹھو ور کی راکی ہے مول سر چتا دے کہ دانیالا تو مان تو کستا ٹینکی بس دخل تو دے چاویر چرا دی گر نا کیا گزارا نے دے لائیں گی یہ بادرنگ تو ہم نے سیکھا دے اور دیر دن ڈیر گرمی دا تپتے تپ دن اتلو شان نشتا او تا دی خور دا بھگوان نے ہم چھو کے گرمی مشین سے
سلینسر بیلی دنه نه ولا شان نشته سوک سور ولی سوک سور ولی گرمی ډیر زیاده ته ګرځې دو په کیسه درالو مسجونه ورته وایه کنه یار سوی مرګرو دا لایو شیر کوي زر در زرا چې خلکو ته ورسی ټول خلک روزی کم د علاقې خلک ټول لوزی مسنجر میں سے جنا مکاؤ یار مرغرو تو اٹھیا بس تیز موز لے ورجو موز لے ورجو موز لے ورجو والے کا مرغرو تو پکی گئی بنو بس چاٹ ارے تاس کری کی جواب پر پڑھنی میرا سب ابو زار دی جماعت کی پشپگنی می دے جماعت